Assalamu alaikum. زمونږ نننی لیکچر دی لیکچر نمبر 165. په نننی لیکچر کې به مونږه د گیسز لیکویفیکشن ریلیټډ ټاپک ایکسپلین کوو چې هغه د انډریوز ډیمونستریشن فار لیکویفیکشن اف گیسز او د دې سره سره څه ټرمینالوجیز دي او څو چې پای کې سپیشلی کریټیکل ټمپریچر دی کریټیکل پریشر دی او کریټیکل والیوم دی دا به نن ایکسپلین کوو په لیکچر نمبر 165 کې. Andrews demonstration for liquefaction of gases دا دی چې Andrews یو ساینټیست دی او د مختلف گیسز باندې ایکسپریمنټس وکړل یا مختلف گیسز چې دی هغه سټډي کړل د هغې پروسیجر د لیکویفیکشن چې کوم دی هغه سټډي کړو او دغه سټډي چې دا پیسو کړه سټډیډ افیکټ یعنی مطلب دا چې مختلف گیسز یې سټډي کړل او د هغې سټډي څنګه وکړه چې دغه گیسز مطلب افیکټ څه دی اثر څه دی په دې باندې د چا د پریشر اینڈ ټمپریچر مختلف گیسز یې لیکویفای کړل یا د دې سمپل تاسو داسې مطلب مینینګ اخیستلی شي د دې مطلب دا دی چې مختلف گیسز یې ډفرنٹ گیسز چې دي هغې په پریشر او په ټمپریچر باندې یعنی مطلب دا دای ورته پرووایډ کړل چې په ډیفرنٹ پریشر او په ډیفرنٹ ټمپریچرز باندې دغه گیسز اثر څه دی افیکټ څه دی او دا په کم پریشر او په کم ټمپریچر باندې دا څه کیږي لیکویفای کیږي. بیا د خپل دغه ایکسپریمنټس نه دا کنکلوژن واغستو چې د هر یو ګیس لپاره فور ایوری ګیس there is temperature below which gas can liquefy and above that temperature gases defies liquefaction. دې مطلب دا دی چې مختلف قسمه گیسز باندې دا ایکسپریمنټ وکړل او د هغه ایکسپریمنټ نه د کنکلوژن دا واغستو چې هر یو ګیس لپاره داسې یو ټمپریچر شته دی د هر یو ګیس لپاره داسې یو ټمپریچر شته دی چې د هغه ټمپریچر نه لاندې یعنی مطلب بلو دا ګیس چې دی د په اسانه باندې مونږ لیکویفای کولی شو خو د دغه ټمپریچر نه چې کله هم مونږه معمولي غونته کې هم په دغه ټمپریچر کې انکریز راځي نو دغه ګیس چې دی دا بیا لیکویفیکشن نه کوي مطلب دا لیکویفای کیږي نه. اوس د چې کوم ټمپریچر یاد کو چېرې په کوم ټمپریچر باندې ګیسز چې دي دا بلو یعنی مطلب داسې یو ټمپریچر چې د هغې نه لاندې دا ګیس لیکویفای کیږي خو د هغې نه ابو مونږ ځو یعنی مطلب ټمپریچر سیوا کوو نو بیا ګیسز چې دي هغه لیکویفیکشن نه کوي. دغه ټمپریچر لا د یو خاص نوم ورکړی دی سپیسیفک نیم ورکړی دی او هغه ټمپریچر ته ویلی کیږي کریټیکل ټمپریچر چې هغه په ټي سی باندې څه کیږي ډینوټ کیږي. دا د دې ریپرزنټیشن دی ریپرزنټیشن د دې دی په ټي سی باندې کریټیکل ټمپریچر. اوس کریټیکل ټمپریچر هغه ټمپریچر دی د انډریوز ډیمونستریشن متعلق کریټیکل ټمپریچر هغه ټمپریچر دی چې د هغې نه ابو مونږ ځو یعنی مطلب هغه ټمپریچر بیا مونږ سیوا کوو د دغه ګیس او نو دا ګیس نه لیکویفای کیږي. نو ساده لفظونو کې تاسو داسې ویلی شئ چې هغه ټمپریچر چې د هغې نه ابو مونږ ځو نو بیا ګیس لیکویفای کیږي نه دغه ټمپریچر ته ویلی کیږي کریټیکل ټمپریچر او په دغه کریټیکل ټمپریچر چې کله دا تاسو ابو ځئ بیا چې هر څومره پریشر تاسو اپلای کوئ نو میټر هاو مچ پریشر از اپلایډ څومره پریشر تاسو اپلای کړی دی بیا په دې ډیپینډ نه کوي په دې کریټیکل ټمپریچر ډیپینډ کوي. کریټیکل ټمپریچر نه تاسو بلو راځئ ګیسز لیکویفای کیږي کریټیکل ټمپریچر نه ابو ځئ نو دغه ګیسز چې دی دا نه لیکویفای کیږي او په دغه ټایم کې په دغه کنډیشن کې که تاسو هر څومره ټمپریچر دې ته اپلای کوي خو دغه دا هر څومره پریشر چې دی په دې باندې اپلای کوي بیا به دغه ګیس چې دی دا به نه لیکویفای کیږي او دغه ټمپریچر ته مونږ وایو کریټیکل ټمپریچر یا د انډریوز ډیمونستریشن متعلق دغه ټمپریچر ته ویلی کیږي څه شی کریټیکل ټمپریچر. بیا د دې سره ریلیټډ راځي کریټیکل پریشر.
کریټیکل پریشر هر هغه پریشر دی چې هغه د یو ګیس لیکویفیکشن لپاره هغه هر څومره پریشر کېدلی شي، لږ دی ډیر دی، هر څومره پریشر چې دلته ټرم استعمال کړی د مینیمم پریشر، هغه پریشر لږ پریشر، مینیمم پریشر نه مطلب لږ پریشر، دلته لږ او ډیر خبره نه ده، هغه پریشر چې په هغې باندې ګیسز لیکویفای کیږي بس. نو په کم پریشر باندې چې ګیسز لیکویفای کیږي نو هغه پریشر شو څه شی کریټیکل پریشر، او د دې دپاره ریپرزنټیشن دی پی سی. ٹھیک شو. بیا ورپسې د دې سره ریلیټډ ټرم راځي کریټیکل والیوم وی سی، چې دا ډینوټ کیږي په څه باندې؟ په وی سی باندې. کریټیکل والیوم هغه والیوم دی the volume occupied by 1 mole of a gas at a critical temperature and critical pressure. په critical temperature او په critical pressure باندې چې د یو ګیس د 1 mole of a gas څومره والیوم اکوپای کړي. 1 mole of a gas یعنی مطلب د ګیس 1 mole تاسو راوالی، دغه 1 mole ګیس چې دی د په critical temperature او په critical pressure باندې چې څومره والیوم دی نسی، څومره ځیګی دی نسی، څومره والیوم دی اکوپای کوي، دغه والیوم ته ویلی کېږي څه شی critical والیوم، او دا ډینوټ کېږي په څه باندې؟ په وی سی باندې. نو دا بیسک ټرمینالوجیز دي د څه متعلق؟ د لیکویفیکشن آف ګیسز متعلق، چې باید کې اولنی مونږ وی کریټیکل ټمپریچر، او دا راغلي د کوم ځای نه دي؟ دا د دې ایکسپریمنټس نه راغلي دي، یعنی مطلب چې کوم انډریوز ایکسپریمنټس کړل دي په مختلف قسمه ګیسز باندې، د هغه ګیسز په یعنی مطلب د هغه ایکسپریمنټس په کنکلوژن کې د چې کوم ټرمینالوجیز راوستي دي د ګیسز لیکویفیکشن متعلق یا د هغې باره کې، نو هغه دا ټرمینالوجیز دي چې دا ټرمینالوجیز تاسو ته صحیح پته وي. کریټیکل ټمپریچر، کریټیکل پریشر او کریټیکل والیوم. اوس یو اگزامپل لیټ سپوز مونږ کاربن ډای اکساید واخلو. نو کاربن ډای اکساید چې دی کاربن ډای اکساید ګیس دی. اوس د کاربن ډای اکساید ګیس لپاره چې کوم کریټیکل ټمپریچر دی ټي سی، نو دا کریټیکل ټمپریچر د کاربن ډای اکساید ګیس لپاره څومره دی؟ 31.1 ډیګري سی دی. او دغه شانې کریټیکل پریشر چې دی پی سی چې دی هغه د 72.9 atm دی. هم د دې سره ریلیټډ کریټیکل والیوم دی وی سی، او د دې کاربن ډای اکساید کریټیکل والیوم چې دی هغه 94 سنټي میټر کیوب دی یا 94 ml دی. ٹھیک شو جی. اوس د دې مطلب دا دی چې کاربن ډای اکساید لپاره کریټیکل ټمپریچر 31.1 ډیګري سی دی. د دې مطلب دا شو چې کاربن ډای اکساید چې دی کاربن ډای اکساید ګیس د دې ټمپریچر نه لاندې د لیکویفای کېدلی شي، بیلو د دې ټمپریچر نه 31.1 ډیګري سی نه بیلو راځي د لیکویفای کیږي. بیا د دې کاربن ډای اکساید ګیس لپاره د دې د لیکویفیکشن لپاره چې څومره پریشر پکار دی هغه 72.9 atm پریشر دی. هم دغه شانې دغه کاربن ډای اکساید 1 مول اف کاربن ډای اکساید په کریټیکل ټمپریچر او کریټیکل پریشر باندې د چې کوم والیوم دی نو هغه د 94 سنټي میټر کیوب، 94 سنټي میټر کیوب یا 94 ml. ٹھیک شو جی. نو دا اسی یو اگزامپل د څه دپاره د دې کریټیکل ټمپریچر او کریټیکل پریشر او د کریټیکل والیوم متعلق.